Dimona veli maravari. Ey dimona veli maravari. Kamakla yara. Bu predi ihtiyar kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pila chitulo ratro ko jure sen ko shikin master ki dishira o share aron di video jura ko razu da hat nama ki yo sangra premin ta ko zo di yo pyo ki di kim instagram da ko di prem da ka intekhab ama lul tablul she pa da ga dikte ko ki ta setting mein dikte ko ki to so da ga ek is editing ho editing mein biche ki full screen ho most da select ho da yo dikh pale khwa ki yo tasveer intekhab ama تاسو یو تصویر به تاسو هم نه زه یو دا تصویر انتخابم لکه دا چې دا دا زه دوه لاس یا یو لاس سیکنډ از کوم فرام په نن زه شنه اوس په دلته لول شي یو زم تا غبر انتخاب کې بیک ګراوند به چکه تیر کلر به انتخاب کې دا تیر کلر به چکه فل سکرین کې دا فل سکرین ته ولا یو به شي دا به هم داسې کې دا هم دې کلر نه بیا ته کلیک وکړه دلته په الفا اپورتونټی باندې نه وکړه یې دې غو چکه داسې به تات کې داسې به تصویر تات کې لکه تاسو چې هم دا رقم دا 25 یا به دې ته سپېڅلې دې چې ورونه خپل خوا خسر مطابق اس بلور شي دلته به یو خپل خوا خیم دلته چې ټمپلیټ دی دا ټمپلیټ به تاسو زما د بلاګر څخه لري زای څخه پاسونه سره ځون ته ډاونلوډ کړئ دا به چې چې کې دو دې لینک نو دې ویډیو نو دې ډیسکریپشن کې لینک په لینک باندې کلیک کوئ سم دستي به تاسو ته لور شي نو تاسو چې کې ول دې پاسونه سره پیدا کو دا تاسو به چې دا دا خو به چې دا به لاس پسنه دا به ولستر ولا اوس به شي یو بل ټمپلیټ دا ټمپلیټ کا هم چکه ولې دا بل اسی غاټ کې ترڅو دا بل اسی کې نن چې پلان کوو اوس په دا خپل سکرو بلندینګ نشان کې چکه سکرین انتخاب کې دا هم چې په دا به چوز کې انتخاب کې اوس په دلته راشي یې دا غو لګ رقم دا چې لګ به پلان به کې ترڅو ای ویډیو سره ولې دې شي there was the sound به هم موټ کې دا هم چې موټ کو اوس به دا پوسلو شي کې دا درې ټاکي نشانه چې ویني دا درې ټاکي نشانه باندې کلپ کې دا به چې کې ډوپلیکیټ دا پسار کې ډوپلیکیټ کوو دا هم چې ډوپلیکیټ کو اوس به دا چې کې دا سکاټ کې ګوت په زیر اسره دا به چې کې نو دا به څه کې د تعبیر سره د سره به سم د سپرو بار کې لیبل ته دا به د سره د سره ولې دا چې د سره ولې دا اوس په سپرو شي دا ټمبلیټ به داز کې دا پوسو دا کې کیچن نشان شي ویني دا کیچن نشان نه بکلپ دا بټنوم دا رائټ اپ ته نه دا نه پکته کو کې دا بل باندې څه کې په لخوا سره مطابق د کارت کې دا چې کارت کو سپرو شي دلته یو څو هغه لیبل دی لیبل دا لیبل به هم تاسو زما د بلاګر څخه د غزي څخه په وسنه سره ځون ته چې کې را ډاونلوډ کړئ دا لیبل کې زه یو ته یو لیبل انتخاب اومه لکه دا یو لیبل انتخاب اومه داس د بچو کې دا به دا به وره په دې کې دا به داس کې کې اوس په دا لیبل به هم د ساتو ورسره اوس بل لیبل نه راوته نه دا ټمپلیټ سره چې کې خبره ولې دل شي یو زړه ده نه دا به هم دې ستر ولې داسې لږ بي وړکه اون دې کې رټو غاټه دا هم چې سره دغه تصویر دغه دا به هم دې ستر ولې زور شیدل تا یو بل لیبل به همون تر وحده بل لیبل ور تر وحده دا که داغه دا به هم دلتا تکی دا لیبل به هم ساعت تر وحده این ساعت تر وحده اوست بروشه دلتا یو بل اخری لیبل ده دا لیبل کمون داغه یو دا یو لکس خیست داده داغه دا مچه دا مته دا دابا فل سکرین تر وره
سرو شو دلته هغه شیر چې زه ټمپلیټ په جوړه بلا ویډیو کې بزن ته د خپل ساوند په اړه کې زه شیر چې درګه د شیر ایډیټینګ وکړي او دلته یې زیس بلا یو شیر نه هغه شیر چې دا په اړ ویډیو دا په اړ یو زه لوم نو تاسو په هم دې رقم ته په سره سره شو وکول شي چې تاسو زوم تر جوړ کړئ اوس یې کیسه زه دلته یو ټمپلیټ مې دی لرننګ کلک وکړه دلته دغه یو ویډیو ده دا ویډیو که زه چیک کړم کیس بلینډینګ نشان کې دغه دا بلینډینګ نشانه کوم ساری دغه کیس بیرته بروشه دا اکسټرا آډیو چې وینې یعنی اکسټرا آډیو په دا اکسټرا آډیو نه بکلیک وکړه نو دا ویډیو به چې شي په آډیو وړي زه دا ویډیو نه غواړم هیڅ دلته دا ساوند راګيږي د دې ساوند سره مطابق زه چیک کوم ویډیو جوړوم لکه دا دغه زه لیکم تاب دغه کیز ټیکست نو کلیک کوم ټیکست نو کوم د تا ز چګم دا کیبورډ انګلیسي ته وخت زی په ټوله ما د تا لیکم ا نو دلته یو سټیکر ور کوم نو دا سټیکر مو لیکره اوس پر شپ دا کی بلک د سلیکشن تغیرات ول لکه پونټي پرسی د اردو تړول دغه پونټي چې په دغه لکه ډیزاینی جوړومه د پونټي تر څولو کولای ول دی شي دا د بي سرکی نو کیلون د بلوک شې دلته به اوټلاین چې ویني دا اوټلاین به کلیک وکې دا به چې کې دلته به دا انیبل کې دا به سپین کې ته دا او دا به سپین کې اوس دا هغه چې ده دا نه کولای پوزیشن نیول دل شو اوس پر شي دنه به شاته شي دا به چې کې دې به سات ورسه به او خیر ستې به چې ده دا به چې دا به اردو پانت او اردو پانت نه لیدو نو یو ویډیو د پای ویډیو کې څه کتل شي زنت دا به دا به چې کې نو دا مو سې خپل غاټ خلته دا لګي وړي کې کوم رټ غاټ ته بس بروشه دا غا انیمیشن چې وینې دا غا انیمیشن دا انیمیشن د بکر کو کې دا د چې کړه کو کله تا بدلون د بروشه دانا سیټ دا یو ده په دا یو سپیډ سره وی دا چک انتخاب کې اوس پر شه بیک بشه بیا اوټلاین بو وای اوټلاین ته بل ته چې کې سیډ دانا دا دا یو دا به چې انتخاب کې اوس پیدا کې ایډیټ کوم دا اچ دلته وای دلته دا کیچن چا نه کلیک وکړي نو دلته پسې دا بس د اخیری دریم چې وای دا به چې دا به نیم شي زول تا بل کی تغیرات وکي یز د دې معنا په داس کې بور نه په دا کې بور نه کلیک وکي یز دلته په دغه کې اک بت څه کې تغیرات نه معنا ولې مرا وری دا کې کوم تغیرات وروستل اوس یې چکم لکه دا راځي ده لګ بي ورکه اون ده کوم اوس پی چکم زه دا کې بیا ایډیټ کوم دمانه ولې مره وړي دا زنده چې ترګه سٹار بي دي سره په دا ټګه د بسکیګي نه دا شیر کفیا مخ ډیره کې دا دریام وای دا به هم چکی سپلیټ کی لکه دا چې ویني داز کی چې سر کې دا ایچ وای په داز کې بیا دا ډایرکټ کینچ نشان بو وای دریام چې وای نو اوس په دا دریام کې به هم کیبورډ کې ولې کې ای یا لاندې وتا سټیکر به ورکو دا سټیکر به هم ورکو وسانه چلوما دمانه ویل مراواری دمانه ویل مراواری په دازي کې بیا ستاسو ما زید دریم شي اخیری را یادو دا به چې کې جوړ کې دمانه ویل مراواری
دمانه ویل مراواری کمک لیارا با پردی اختیار کیم دازگه و ولگه کمک لیارا چی ولگی دازی بچه کی دازگه بایی دستی کار ویس بایر کی وزبی چه کی دا بلگ وڑا که همه کی داسی بیرو والی دا بچه کی داز کی چوالی کی دیمانا ویل مراواری دیمانا ویل مراواری کامک لیارا داز کی کامک لیارا چوالی داز کی بداخلی سپیلن بیاوالی بداخلی سٹیپ کی چی دا بداخلی سٹیپ کی بچه والی کی داز کی پو پرادی اختیار کیاما دا بولی کی نو دا اوس په دلته راشي دا بلګ داسې وړه کړه غوندې کې د چې لږ دا مال تېر والی لکه داس کې بس نه شم داس کې هم اوس په لږ جدا جدا غوندې شي نو اوس یې دلته سانه سټاپ پیل شروع کوو دلته دا ای چې در لږ بی داسې غوړ کړي چې دس طرف وي شیر سه سامه دا به لږ وړکی کړي سپي بیا وکړي داسې کې چې سټاپ کې دلته بچه کې دا به کټ کې دا دریام نه هغه پوه چې د رایټ د ښي طرف ته دا به کاټ کړي اوس به دلته یو بل ټمپلیټ ولګي لکه مصر هم تاسې په ټیک ټاک کې هم ملګري کې راشئ ټیک ټاک یوزر نیم دی نادان خلک سیون دا مې ټیک ټاک ویډیو دی تاسې مو په هغه کې هم سره فالو کولی شئ اوس په دلته دا به لږ داسې غوړ کړه تاکي دې ته به لږ کلر ورکړي لکه دا به زیړ کړي پخیر ته بېخته به لوړ شي آوټ لاین دې چې کړي تېر کړي دا تېر تېر شي او سپین دې کړي یو بل رنګ ورکړي دغه سپین بیر کړي اوس دلته لږ بې لکه کړي سپین نه بل رنګ ورته انتخابوم نو اوس چکو دا به سیر کړو نو دا به چکې دا به دې ساعت ته روانه نو دغه به چکې دا به دې ویډیو هم لویا شو دې ساعت به داسې لږ دا یوزرنیم به د ټیک ټاک والا یوزرنیم به داسې لږ وړکی کړي دا کنچي نشان چې وینې دا کنچي نشان په دنده به کلیک وکړي نن چې د کلیک وکړي اوس به دغه چه کې دا به دا سر کې ودرېږي اوس به دغه یو زرنیم چې دا به داسې په ګوته په ذریعه سره داسې یسي نو اوس به دا سن کې نو اوس ویډیو جوړه شوه یو ټمپلیټ نه دمانه ویل مراواري دمانه ویل مراواري کمک لیاره په پردي اختیار کیم وینه در نه یو ځل موږ په دلته راشه اوس زه غواړم چې دغه ویډیو ته ول نوټ کوم تاسو ته ول نوټ دای پس دل شان چې وینه په دنده به کلیک وکړي ول ته به چک زه اوس دلته په کوم سیس کې چې تاسو ایچ ڈی ول نو ما سکم پی ایچ ڈی کې ډاونلوډ کوي په دغه څه څه په لیول دی نو په دغه دی د څه څه زیر دوی کوي کې څه نه کوي نو دا کې ز ایکسپورت بٹن چې وینه په دنده به کلیک وکړي تاسو ویډیو به چې شي داونلود به شروع شي اوس زه دا ویډیو تسکیپ کوم
نو ویډیو راوونه دو کی مچا مت او خلا چې ویډیو په داس کې فل ایچ ڈی کې بچ کې را ډاونلوډ کې اوس یې در ته خایم چې څنګه زه ویډیو لک شاس کې نو ویډیو چې شو ډاونلوډ شو اوس یې در ته خایم چې بس می دمانه ویل مراواری انشاءالله چې ویډیوم خوښ شوی نو پاتې نورو ویډیوګانو پر از ما چانس را پکشه.